بسم الله الرحمن الرحيم سورة علق تشبر نبيهم سورة في القرآن يزم شانك شدي في مكام أزمك شنازل سوي نونس آياتنا أو يورو كورة دا سورة پنز آياتنا أول نازل سوي جي أو پجي سورة كشد قلم بيان هم سوي دي چه مفسرين وائي چه يو قلم چه له محفوظ پنوشت سوي بل دا ملائق قلم بل دا انسانان قلم دي او بل پجی کش ذکر د کندی چې سلو شان جی چې الله جل شانه پیدا کړی جی چې قلم دی عرش دی جنت عدن دی او آدم علی السلام دی پجی سورت شي الله جل شانه فرمایي چې تلاوت د قران عظیم شان په توحید باندې ثابت قدمی حاصلوي او نبی کریم صلی الله علیه وسلم او مؤمنان ته وایي چې د جند دشمنانو پروا مکوي د قران عظیم شان تلاوت او تبلیغ کوي او منکران به د خپل اعمالو سزا او عذاب وویني او په دې صورت کې دا هم ذکر دي چې انسان چې همیشه الله جل شانه ته دعا کوي پر سجده دي سي او زاری دي خدای ته وي کې دا ډیر ثواب لري نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو پر سجده یاست او زاری او دعا الله جل شانه ته کوي فضائل د دې صورت دا دي که څوک په سفر روان وي که هوایی وي که بحری وي او که د وچ سفر وي نو بیرته تر خپل کوره به الله جل شانه دغه صورت په برکت چې د ځانه سره ولري محفوظ به راورسیږي. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کوم په نامه سره د الله چې ډېر زیات مهربانه بخښونکی پوره رحم لرونکی دی. اقرأ باسم ربك الذي خلق. وواي اي محمد صلى الله عليه وسلم قرآن عظيم شان فبركتنا مدى رب خبل حغ رب پالنكي چپيدا كري دي طول مخدوكات. خلق الإنسان من علق پيدا كري دي انسان لتو تو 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 يعني قطرو قطرو وينو تسخه. اقرأ وربك الأكرم. وإي محمد صلى الله عليه وسلم قرآن عظيم شان حال داچي رب ستا لي أو كريم دي پر طولو كريمانو باندي. الذي علم بالقلم حغ رب چپالونكي چشوني دي خط انسان ته فقلم سره. علم الإنسان ما لم يعلم شوانه کرده انسان ته ورزده کرده هغشان انسان ته چه نپوه ده فخوا لدغه شو دلو تخه. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. رشتيا ده خبره بشك انسان خاما خا منکره ناپرمانه سرکشی کوي د دې عمله یا له دې وجې چې ویني ګڼي خپل ځان بې پروا په مال سره. ان الی ربک رجعا بې شکه رب ستا ته ای انسانه بیرته ورتګ دی ستا د هر چا په اخرت کښې او هلته په کاریږي ښه اعمال نه مالونه او اموال دده. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أيا بنيت حق أبو جهل عليه لعنة كمانا كبي بنده حضرة محمد صلى الله عليه وسلم كلش المنز كبي. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. أيا وينيت كچيري بدا بندا پر سما لار بانجي يا أمر يا حكم كوي خلقو تا پا تقوى سر. أيا وينيت دا بندا كمانا كون كيوي تكذيب يانجي درواغ واي پر رسول الله صلى الله عليه وسلم بانجي أو مخرز بالإيمان نو جزاب وويني سم لخفل حال أو عامال سر. ألم يعلم بأن الله يرى. أيا نبهيجي دغ منكر كافر نفرمان فجيش بشك الله ويني آمال دد نو جزاب پري وركري. كلا لئن لم ينتهي لنسفعا بالناصية.
دا سنده وار يا لائق قسم دي كنسو من دوي لبد عمل نو خاما خا سخت را کشوو پوریشتو دا تندوی سره ناصیت کاذبت خاطئه دا تندی پوریشتانو با را کشوال کیجی دا درواغ جنان او خطاکاره فليدعو ناديه سندعو الزبانيه پس را وجه غواري اهل دا مجلس خفل جردي چمور بهم را وغوارو ملائكي سخت دا عذاب كلا لا تطعه واسجد واقترب ندا داسي لك چواي مورا فرمان دا او سجده المنسكوا او نزديس الله تا بتاعت سره